ډیرو محترمو او عزتمندو مسلمانانو د قضای حاجت دپاره د جمعې په شپه یو بهترین او ډیر زبردست سورت انشراح الم نشرح وظیفه د محترمو. دا سورت هم ډیر اسان دی، لیکن دا وظیفه چې کم انسان وکړه د جمعې په شپه باندې الله جل شانه به هغه ته 4 انعامات ورکړي، 4 غټې فایدو دپاره دا وظیفه تاسو انشاءالله العزیز وکئ محترمو. الله جل شانه نه چې تاسو څه غواړئ په دغې 4 قسمه حاجاتو 4 قسمه فایدې به تاسو ته انشاءالله الله جل شانه درکړي او تاسو به په خپلو سترګو باندې وینئ. دا داسې منګړتې خبرې نه دي چې تاسو ته موږ وظیفه وښودله او دا 4 فایدې او 4 حاجتونه الله تعالی ورسره ستاسو پوره نه کړه. محترمو ویډیو پوره وګورئ، 4 غټې فایدې ته بیانوم او 4 غټو حاجتونو دپاره دا وظیفه تاسو انشاءالله العزیز کولی شئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیرو محترمو او عزتمندو مسلمانانو په دین میونو خویندو ورونو او عامو مسلمانانو خاص کر مسافرو، الله تعالی تاسو ته ډیرې خوشحالۍ، ډیرې کامیابۍ، ډیر عزتونه، ډیر راحتونه الله جل شانه د خپل در نه درکړي او الله تعالی تاسو د هر قسم امتحاناتو نه، پریشانو نه، مصیبتونو نه، آفتونو نه، بیمارو نه الله جل شانه ټولو مسلمانانو مسافرو ته هغه امن ورکړي. محترمو نن چې زموږ کومه وظیفه ده هغه یو خاص قسم وظیفه ده او د جمعې په شپه باندې هم کولی شئ، د جمعې په ورځ باندې هم کولی شئ او هر ورځ هم کولی شئ. خو د جمعې شپه ځکه خاص ده محترمو چې دا یو زبرګه شپه ده. د جمعې ورځ خو په ټولو ورځو کې افضله ورځ ده محترمو، نو په دې 2 ورځو کې خامخا تاسو دا وظیفه وکئ. د دې وظیفې تاسو 4 قسمه فضیلتونه بیانوم، یعنی 4 قسمو حاجتونو دپاره ده تاسو کولی شئ. محترمو هغه حاجتونه چې تاسو پسې ګرځئ او د هغې دپاره تاسو وظایف کوئ، نو انشاءالله دا یوه وظیفه وکئ 4 وړه حاجتونه به الله جل شانه پوره کړي. خو لیکن په نیک ګمان سره به یې کوو، په یقین سره به یې کوو، توجه سره به یې کوو. لومبنی تاسو وورئ چې لومبنی کومه بیمارۍ دپاره او کوم حاجت دپاره د صورت انشراح وظیفه کولی شئ. که چاته سخت خفګان وي، غم وي، ورته مایوسي وي، دی مایوسه شوی وي، یا د سره ډپریشن یا ټینشن انزایټي دا شیزو سره مخامخ وي، د ده په ژوند کې سکون ختم شوی وي، دی وایي چې اوس څه چلو کومه. نو محترمو د هغې دپاره د صورت انشراح دا به تاسو ولیکئ په کاغذ باندې او د ګلاب اوبو سره به یې ووینځئ. که ګلاب اوبه نه وي محترمو نو د زمزم اوبه، که د زمزم اوبه هم نه وي نو خیر دی، په کاغذ باندې صورت انشراح یو پیره ولیکئ او داسې ساده اوبو باندې هغه ووینځئ، یعنی په اوبو کې، په ګیلاس کې، جام کې هغه ساخ ورښکته کئ چې هغې نه هغه لیکل لاړ شي. نو محترمو د هغه انسان ډپریشن، غم، د هغه خفګانونه، د هغه مایوسي، ډپریشن دا شیزونه به انشاءالله الله جل شانه ختمه کړي یو پیرې سره. که چېرې دا بیماري ډېره پخه وي او سخته وي، یعنی 100 میاشتې 100 کلونه تا باندې تېر شوي وي او د بیماري تا کې پخه شوي وي، نه وځي په یو طریقه باندې، نو بیا روزانه یو ساخ په اوبو کې دغه شان لیکئ، مطلب په کاغذ لیکئ، اوبو کې اچوئ او بیا څکئ. انشاءالله الله تعالی به تاسو دې غمونو، مایوسۍ، ډپریشن، خفګانونو نه تاسو ته الله تعالی نجات درکړي. نمبر دویم نمبر حاجت چې دی محترمو د بېګمانه رزق دپاره. څوک چې د هر مونځ نفس، یعنی 15 وخته مونځ کوي او د هر فرض مونځ نفس 2 فیرې صرف صورت الانشراح ورد کوي، د صورت انشراح تلاوت کوي، الله جل شانه به د هغه مشکلات اسانوي او د هغه رزق به پراخه کوي او د هغه ځای نه به ورته رزق میلاویږي چې د ده په وهم او ګمان کې به هم نه وي. محترمو د خپلو خاوندانو دپاره، د خپلو وروڼو دپاره، د خپلو بیګانو دپاره، د خپلو ماتحتو دپاره د صورت انشراح وظیفه د هر فرض منفس 2 فیرې په دې اراده او په دې نیک ګمان کوئ چې الله زما د رزق فراخي به ما راولي، زما کاروبار زما ورسره د حاجتونه پوره کړي. دا 2 شو محترمو. 3 نمبر قضای حاجت دپاره دا ډېره اهم دی محترمو، دې تاسو غوږ شئ. دا ډېره مجربه او زموږ ډېر ځله ازمایلی شوی عمل دی. ډېر ځله ازمایلی شوی، یعنی الله تعالی پې کارونه کړي محترمو،
د غټ نه غټ مشکلات په الله تعالی ختم کړي دي، د غټ نه غټ هغه دغه قضای حاجات په الله تعالی پوره کړي محترمو. نو دا تاسو اورئ 2 رکعاته به قضای حاجت نیت وتړئ. صحیح شوه. قضای حاجت نیت چې د کله وتړو څنګه به تړئ 2 رکعاته قضای حاجت مونځ کوم په دې حاضر وخت. ها سوره تعالی را محمد کافی شریف ورکم الله اکبر. دا دی وی د هغې نه پس په 154 پیرې 154 154 مرتبه به سورة انشراح وی. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. دا به تاسو 154 پیرې ووایئ. انشاء الله هر مشکل به اسان شي او هر حاجت په الله جل شانه پوره کی. د مالی مشکلاتو دپاره ساخ ټیم نه دی، ساخ دغه ټیم کې هم تاسو ویلی شئ. او د نورو مشکلاتو او مسایلو دپاره د ماښام د مونځ نه وروسته ویل هم بهتر دي. که یو سړی مونځونه قضا کوي محترمو نو هغه دپاره دا وظیفه نه ده. دې وظیفې سره 15 وخته تاسو مونځ کوئ پابندۍ سره. او که تاسو د هر فرض مونځ نه پس نشئ ویلی نو د ماښام مونځ نه پس بیا دا وظیفه وکئ 154 پیرې. یعنې هر وخت چې نوافل تاسو هر وخت نوافل کوئ که نه 2 رکعاته نو هغې نه وروسته دا عمل کوئ. انشاءالله 3 ورځې مسلسل دا عمل وکړئ. انشاءالله چې دا به تاسو ته ډېره غټه فایده درکړي او ستاسو به سره غټ غټ حاجتونه د نکاح د محبت د رشتو د قرضونو د هر یو شیز دپاره دا تاسو کولی شئ. بل اخري فایده چې د محترم او حاجت دپاره تاسو ویلی شئ هغه د حافظې د مضبوطېدو دپاره. ستاسو په کور کې داسې بچیان وي، زنانه به وي، دینداره به وي، خپلو بچیانو دپاره کم از کم انسان دا وکړي چې الله ته حافظان عالمان جوړ کړي. زموږ دپاره د آخرت غټه سرمایه جوړه شي. نو کم از کم د بچو دپاره دا اسانه عمل وکړئ. که د ماشوم حافظه کمزوري شوي وي نو په زعفرانو یا د ګلاب په اوبو باندې یا که دغه نه وي محترمو د بالفین باندې دغه صورت انشراح په 40 کاغذونو باندې به ولیکئ. 40 ټوکړې به سازې کړئ د کاغذونو په هغې باندې. یا که داسې نه شئ کولی یو کاغذ باندې به یې ولیکي او نور نه بیا فوټوسټیټ یې وباسي. هغه به یعنې 40 پتې فوټوسټیټ یې وباسي او روزانه به یو کاغذ په اوبو کې حل کوئ او په هغې ماشوم باندې په هغې زنانه باندې نارینه باندې چا چې حافظه کمزورې ده، دماغ یې بوج ټینشن سبق ورته نه یادېږي یا امتحانات را روان دي هغې کې ورته دشواري وي محترمو یا ټیسټونه وي هر رنګ مسله ورته وي تعلیمي دغه کې سره نو انشاءالله د حافظه به دومره قوي شي چې یو خبر اورېدلو سره به د یاده وي. یو پیره چې تا مطالعه وکړه کتاب دې وکړه انشاءالله دا به تا نه په کلونو باندې هم نه هېرېږي. څوک چې د هر فرض مونځ نه وروسته 2 پیرې دا صورت وایي نو انشاءالله د هغه نه به کومه ناارامي چې ده هغه به ترې ختمه شي. نه ته به ارام سکون راحت چین به الله جل شانه ورکړي. محترمو دغه پیدې مې ته بیان کړې 4 ډېر بهترینې دي. دا د خپلو حاجتونو دپاره تاسو وکئ. الله تعالی مو حامی او ناصر مددګار شه. جزاک الله خیره.